کرام سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سامعین کرام آج 26-27 دن ہے کہ ہمارے سارے روڈ بند ہے ہمارے جو نظام زندگی ہے وہ معطل ہو چکی ہے اس میں رکاوٹیں ہیں حکومت ابھی تک بحثی کا مظاہرہ کرتے چلے آ رہے ہیں 26-27 دن ہے ہم نے صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا کہ ہم صبر و تحمل سے ہر مصیبت کو برداشت کریں لیکن ضلع کرم کا امن دوبارہ خراب نہ ہو آج یہ عوام آپ دیکھ رہے ہیں جو نکل آئی ہے یہ حکومت کو احساس دلانے کے لیے اور اس علاقے کے امن کے لیے نکلے ہیں کہ خدا نخواستہ ایسا نہ ہو کہ یہ صبر کا پیمانہ لبریز ہو جائے خدا نخواستہ اس ضلع کرم کا امن دوبارہ برباد ہو جائے تو لہٰذا حکومت بھی ہوش کے ناخن لے لے جو روڈ سرکاری اور حکومت کی ملکیت ہے اس پر تمام ضلع کرم کے رہنے والوں کو سیکیورٹی فراہم کرے اگر ہمیں سیکیورٹی دیا جائے ہمیں روڈ کھول دی جائے تو ہمارا اور کوئی مطالبہ فعلا نہیں ہے ہمارا ایک مطالبہ ہے کہ روڈ جو ہے وہ مسلسل تمام لوگوں کے لیے کھولے جائیں تاکہ معمول کی زندگی جو ہے وہ سابقہ دوار کی طرف جو ہے وہ مسلسل چلے امید ہے کہ حکمران توجہ کریں گے خصوصاً حکام بالا جتنے بھی ہمارے وزیر اعظم ہیں آرمی چیف ہے اور اسی طرح جو ہے ہماری کی پی حکومت ہے یہ بھی توجہ کریں اس مسئلے کو سیریس لیں خدا نخواستہ ان کی غفلت جو ہے کسی بڑے سانحہ کے سبب نہ بنے اگر خدا نخواستہ بن گئی تو اس کی ساری ذمہ داری پھر حکومت پر عائد ہوگی والسلام علیکم بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تاسو ته کس وئ زه نن شپږویشتمه او اوویشتمه ورځ دی چې د پاراچنار پشاور او نورو اضلاعو سره کوم مین روډونه دي هغه باند دي او دغه ځای کې 25-26 دن د پاراچنار غیور عوام صبر و تحمل مظاهره وکړه خودی سراسرا دیمو حکمرانو 26 دن د خپل بحثه او د مجرمانه غفلت کوم وو هغه و سپورې مداوم وسطلو مسلسل وسطلو نن دا ټول عوام راوتی دی صرف یوې خبرې دپاره چېره مونږ غواړو چې دیمو لیارې خلاصې وي زه خدای مو وکړه د ضلع کرم حالات دوباره خراب نه شي دیمو نن دا پر امن ریلی دی دا به انشاءالله جاری وي سو پرے جدی موی وا مطالبہ دے وای مطالبہ ست ایمار اونا دو سو پرے خلاص نوی کڑی تولو دو پارا بلا تخریب چاہے اغا اہل سناتی چاہے اہل تشایونی تولو دو پارے مکل رونونا خلاصی ایمو دا رینی بو مگر ٹیم بیا احتقام کی دی خود سو پرے ایمو رونونا ندی خلاص مو دا روڈو کی سیکیورٹی ندی ملاو شوی مو بو ایچ قسم سرا دا کما رینی دے دا کما احتجاج دے دا با نبندو دا بندیشون سرا مداویم بی انشاءاللہ امید دے جدید بعد کو حکمران خصوصاً حکام بلا اگا بھی ایچ قسم سرا غفلات نکوی او دا مسئلہ بھی سیریس خلی ستر کے وقت کم عوام روت ہے دے دا ټول امن د پاره راوته دي دا ټول دې د پاره راوته دي چې د کورمې د ضلع کرم امن خراب نشي نن دا مجبور شوی دی 26 دن بعد دا عوام راوته دي سترګې وغوړول څخه ده و انشاءالله حکومت به دا عوام نظر انداز نه کوي که بیا یې نظر انداز کړو ټولو نه زیات تکلیف به بیا حکومت ته رسیږي ټولو نه زیات د دغې علاقې امن خرابولو ذمه دار به بیا حکومت